تاسو چې کوم شاعري کې وي دا زموږ د سوسایټي د ټولنې یو حقیقت دی. زه چې ماشوم وم نازولی وم، د چا بچی وم چاته ښکلی وم، د چا بچی وم چاته ګران وم زه، د چا د ژوبل زړه ارمان وم زه. تل به یې زړه کې ارادې کولې، پلار به مې ما سره وعدې کولې. ته به د کور کلي رهبر جوړېږې، پلار مې ویل ته به افسر جوړېږې. ته چې د کور کلي رهبر جوړ شي، پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي، نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کومه، زه به د کور مړي ژوندي کومه. یو ورځ د مور نه یې په غلا بوتلمه، داجي مې سکول ته په ژړا بوتلمه. هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړو، هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړو. اومه مشغول د دوی خبرو سره، سکول نه راتلم چې د ملګرو سره. زمونږ په کور کې لویو وړو ژړل، هم پکې ښځو هم سړو ژړل. زه لا خبر نه ومه، زه لا اوتر نه ومه چې ورداخل شومه په کور دننه. ما وی که سم شومه په ګور دننه، چې مې کاکا په غم ککړ ولیده، ما مې داجي په کټ کې مړ ولیده. چې مې کاکا په غم ککړ ولیده، ما مې داجي په کټ کې مړ ولیده. ترور مې په لاسو کې ازغي ماتول، مور مې د لیچو نه بنګړي ماتول. نه وې پرېږده چې زړې نه وې، د رور په غاړه مې جامې نه وې. خور مې لا پوهه په دې سوال نه وه، ځکه وړه ولاده کال نه وه. د مور د خولې نه مې توبې وتلې، لکه د وارو نه لمبې وتلې. د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل، ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل. ما ورته وې زما ټکجنه داجي راپاسه شا به دروغجنه داجي، زما د هر سوال جوابونه راوړه او راپاسه ما له کتابونه راوړه. د ماشوم زړه نه مې ګیله ووته چې د داجي مې جنازه ووته. په اور دې ګډ کړم، لیونې دې کړمه، بېبې چې ځان ته رانږدې دې کړمه. راته د یوې غږ وارخطا ونه کړې، بچیه زړه کلک که جړا ونه کړې. ما ورته وکتل، موسکۍ غوندې شوم، په ځان پوه نه شوم، لیونې غوندې شوم. ما ورته وې زما نادانې بېبې، ما ورته وې یا په ما ګرانې بېبې، زمونږ د خلکو نه جدا نصیب و. ما ورته وې زمونږ به دا نصیب و، مونږ ارماني وو، په ارمان پاتې شو، مونږ بې اسري شو. یتیمان پاتې شو، مونږ بې اسري شو، یتیمان پاتې شو. ډېر ښایسته. مننه. تاسو چې کوم شاعري کې وي دا زموږ د سوسایټي د ټولنې یو حقیقت دی. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د ماکه کې یې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي. د ماکه کې یې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. د قرضونو پیمانه یې پوره شوې، څوک عجز د دکاندار خپو پسې ګرځي. مننه. ماران د زل پورې صدا سې په رخسار ودوي. ماران د زل پورې صدا سې په رخسار ودوي، لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کار ودوي. ماران د زل پورې صدا سې په رخسار ودوي، لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کار ودوي. ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار ودوي، هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدار ودوي. واه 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 واه، څومره ښایسته او زموږ د نن سبا حالاتو سره بلکل د وطن ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار ودوي، هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدار ودوي. چې مې رقیب کله په غېږه کې د یار ودوي، لکه په جاله د مرغۍ کې چې خامار ودوي. چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم، بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار ودوي. چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوځم، بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار ودوي. تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي، خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار ودوي. تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي، خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار ودوي. ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درومي، زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار ودوي. ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درومي، زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار ودوي. د ونې لاندې یو ملنګ په داسې حال پروت دی، لکه سړی چې د دلبر په انتظار ودوي. عجیز سړی یم، ماښام چې له روزګاره راځم، زما بچی د مور په غېږه کې بیمار ودوي. مننه. ډېر ښایسته. نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې،
نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې. دا شعرونه ستاسو مخصوص کې به حیثیت یو زنانه که نه چې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې تېرېږي مې د ژوند هر یو ماښام لکه د کونډې لالیه خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم. لالیه خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر دی د ټول قام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې زما د راتلو څوک دی او د چا لارو ته ګورم په پورې ور سلګی وخم مدام لکه د کونډې او عجز یمه د خپلې زندګۍ په هر پړو کومه د هر چا سره ناکام لکه د کونډې. مننه. اکنامیکلی زموږ زیاتره چې موږ خاندانونه دي یا فیملیز دي نو هغوی داسې پرابلمز ګوري داسې کېږي چې پلار ښار ته لاړ شي د کار دپاره او بیا یې مړې په کټ کې راوړي که نه. نو کله چې تاسو والد صاحب وفات شو تاسو خو د 4 کاله وې نو بیا هم دا دونه درد او دا چې منظرکشي کوم وکړه تاسو چې کومې رشتې په دې کې یاد کړلې دا دې څنګه وکړه؟ یاره به دا داسې وه چې دا یو حقیقت دی بعضې څیزونه چې په حقیقت کې نه وي هلکه داسې تصویر جوړوي خو دا یو حقیقت دی او دې حقیقت تقریبا چې 20 کاله زه خوب ته نه یم پرېښی. ما ته د مور هغه اوښکې مخې مخې ته کېدې ما ته د ماشومې هور زما هور د 3 میاشتو یا د 2 میاشتو وه د مور هغې کې اوس الحمدلله واده د 3 بچي دي او اوس الحمدلله زموږ حالات ډېر بهتر دي خو دا به دغه تېر حالاتو هسې دې نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې هسې دې نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې ستا د ښایست لمبو ته نه رسېده اور لمبې هسې دې نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې ستا د ښایست لمبو ته نه رسېده اور لمبې چې د ټوپک د لاسه بلې کې کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې چې د ټوپک د لاسه بلې کړي کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه مونږ کره بلې به اکثر وي دا 4 لمبې ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه مونږ کره بلې به اکثر وي دا 4 لمبې نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده د چا د لاسه بلېدې چې مې په کور لمبې ریښې څادر زړې جامې یو دالانګي او ګړونج زما جس کر بسو سیزی نور لمبې که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري که ښه نه دی ستا روزګار دی بنجاري ته څه خبرې څومره مزېدار دی بنجاري راته د ښکلو سم بازار دی بنجاري ته ښه یې چې په خپل زړه د اختیار دی بنجاري راته د ښکلو سم بازار دی بنجاري ته ښه یې چې په خپل زړه د اختیار دی بنجاري د چا چې مونږ یو نظر لیدو پسې ړانده د هغه خلکو تا ته انتظار دی بنجاري ډېر ښه د چا چې مونږ یو نظر لیدو پسې ړانده د هغه خلکو تا ته انتظار دی بنجاري یو څو د دنداسې ډکي او مات بنګړي پراته دي تېر شوي چېرته اوس په دې لار دی بنجاري یو څو د دنداسې ډکي او مات بنګړي پراته دي تېر شوي چېرته اوس په دې لار دی بنجاري ته ښه یې چې د دومره ښکلو منځ کې بې پروا یې عجز په یو ښایست پسې بیمار دی بنجاري زه نه وړاندې یو 2 شعره چې ما د ورندار د بنګړو شور وجلې ما د ورندار د بنګړو شور وجلې جیداد ورک شما پیرور وجلې ما د ورندار د بنګړو شور وجلې جیداد ورک شما پیرور وجلې او ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې